خجی پروگرام اوری تاسو خوندور مازیګر ز فرهاد رضایم او تاسو غوړی د 96.1 اف ام او نن مونږ په دې پروگرام کې خبرې کوو جی په یو مهم ټاپک باندې زمونږ تاسو د ژوند سره ریلیټډ زمونږ تاسو د ژوند سره تړلې خبرې او تړلې ټاپک ډېر مهم ټاپک او هغه دا چې ګور انسان چې رب کله پیدا کړی دی د سره ډېر زیات سیزون را لېږل شوي دي که مونږ سوچ کوو که یو کمپنی یو سیز تیار کړي زما مخې ته یو سیز لګېدلی یو مشین مکسر ورته ویل کېږي دا چې کله کمپنۍ تیار کړی دی جی نور دې سره یو پوره پرچی را لېږلې ده چې یاره دا به داسې داسې یوز کوئ د دې سره به داسې داسې احتیاط کوئ او د دې سره به احتیاطي نه کوئ د دې دومره دا ګارنټي ده مطلب دا هر څه پکې په ډیټیل سره ورکړی دي انسان سره هم جی پرچی راغلی ده قرآن مجید په هغه کې هر څه مونږ ته را لېږلي دي جی او بیا په دغه کې هر یو سیز زمونږ د ضرورت لپاره زمونږ ضرورتي شیان زمونږ خوراکي شیان زمونږ د ژوند سره تړلي شیان چې مونږ په هغې باندې ژوندي یو او څو پورې چې مونږ په دنیا کې یو نو دغه شیان به مونږ استعمالو دا زمونږ د استعمال دپاره دي دا زمونږ د کارولو دپاره دي په دې کې مختلف قسمه شیان دي څو خو د مخکې نه دي او څو اوس ایجاد کیږي لګیا دي اوس خو جدید دور دی نو د جدید دور خبره که کوو نو په جدید دور کې موبایل راغلی دی او د موبایل استعمال یا د موبایل اړخونه چې دوه مخه هر یو سیز لري د دوه مخه هر یو سیز چې لري په دې پسې ماته خبره را یادیږي ستاسو د ټولو جناب توجه غواړم ګوره غر دی تاسو ته په نظر باندې راځي ستاسو شاوخوا غر په نظر تاسو چا چا ته راځي ټولو ته غر ښکاري که نه د دې غر کې څه تاسو ته میلاویږي په دې کې ډېر څه میلاویږي جی که تاسو وګورئ نو په غر کې زمونږ د ضرورتونو ضرورت دپاره هم شیان شته ضرورتي شیان د دغه نه علاوه کرومایټ او ګرینایټ او داسې شیان چې هغه زمونږ دپاره د مستقبل دپاره ښه دي قیمتي شیان په دغه غر کې شته دی جی که د ځناورو خبره کوه هغه هم پکې شته دی خو اوس کې یو انسان ځان لیونۍ کړي او د غر سر ته وخي جو هغه ځای نه مطلب ښکته ودانګي یا چېرته خودکشي وکړي نو دا غلطي له چا شوه جی هغه اړخونه خو لکه د یو طرف ته خو فایده ده مونږ ته زیاته فایده راکوي غر خو بل طرف ته که مونږ خپله باندې داسې کوو چې یاره یو کس اوس لیونۍ شو سر ته وخیږي او هغه دغه ځای نه مطلب ودانګي نو دا له چا غلطي شوه جی بله خبره ګوره دا کم زهر چې دي مختلف قسمه شیان میډیسن دي کمپنو تیار کړي دي مختلف قسمه چا چې تیار کړي دي چا چې ایجاد کړي دي نو هغوی جی د څه دپاره ایجاد کړي دي خو د دې لپاره ایجاد کړي دي اوس غنمو سیزن د خلکو غنم وچ کړي دي او په کندو کې بادشاهي د هغې لپاره مختلف قسمه شیان جوړ کړی شوي وي هغه کوم چې غټې غټې پیټې وي په هغو کې اچول مطلب هغوی خپل طریقه کار وي نو که دغه کې چېرته جی داسې زهریله شیان ولګي منګکان وغیره نو هغې لپاره بیا خلک دغه زهریله دوایانې استعمالوي نو دغه زهریله دوایانې چې استعمالیږي نو دغه د دې دپاره دغه کمپنۍ ایجاد کړي دي چې کوم زهریله شیان دي مار لړم شو وغیره یا چې کوم دغه د ما د غنمو خبره وکړه چې په هغې کې کوم زهریله شیان پیدا کیږي او بیا په هغې زهریله دوایې سره میډیسن سره خلک هغې وجني خو اوس کې انسان د دغه هر څه مطلب توجه ګرځي او هغه لاس کې راغلي او هغه استعمالوي او ځان پې وجني نو دا څوک کوي جی خو انسان یې کوي که نه کمپنۍ خو دې لپاره نه دي ایجاد کړي چې په هغه باندې د انسانانو وجل شي خو استعمال چا پورې دی استعمال په انسان پورې مونږ او تاسو پورې دی که نه او که بیا خبره کوو په دغه میډیسن باندې دا هم لیکلی شوي وي چې یاره دا د ماشومانو نه جدا وساتئ او دا په دومره ګرمۍ کې وساتئ او د دې د استعمال به داسې داسې طریقه کار وکړئ او د دې ایکسپایر ډیټ د دې ځای پورې دی نو که مونږ د انسانانو کوم د میډیسن خبره کوو نو په هغې باندې هم دا ډیټیل ورکړی وي چې یاره تاسو د دې وخت پورې دا استعمالولی شئ د دې ناخوا بیا تاسو مه استعمالوئ نو که اوس د دغې خبرو مونږ خیال نه ساتو هغوی چېرته د ماشومانو نه جدا ساتئ د دومره هیټ کې ساتئ د دې نه سیوا مور کوئ یا دا ایکسپایری ډیټ دی د دې پورې به استعمالوئ دې نه پس به نه استعمالوئ که دغه نه پس هم څوک استعمالوئ نو دا څوک کوي دا غلطي دا مونږ او تاسو انسانان کوو که نه نو چې مونږ کوو دا جی بیا زمونږ د استعمال پورې خبره ده زمونږ د هغه پورې خبره ده اوس که د مونځ خبره کوو نو مونځ الله مونږ له عبادت رالېږلی دی زمونږ نه به په قبر کې د ټولو ناول تپوس کله چې سوال حساب کتاب خبره کیږي د سوال رانه کیږي نو هغه به ټول ناول دغه تپوس دغه سوال زمونږ نه د مونځ کیږي اوس که یو انسان مسلمان
منز کوي او منز با مطلب هغه تاسو به د تبلیغیانو حضراتو نه د علماو نه اوریدلی وي چیرې یو د منز نه ځان خلاصول دي یو په منز باندې ځان خلاصول دي هغه په موږ پورې ډیپینډ کوي موږ پورې مطلب محدود د چې موږ یې څنګه کوو موږ یې څنګه ادا کوو هغه زمونږ طریقه کار دی کر دغه نه وروستو خبره کوو خبره رانه اوږده کیږي دا ډېرې مهمې خبرې دي خو هغه دا ګوره افیون او دغه نور چې کوم بنګ دا شیان استعمالیږي د هغه لپاره نو دا په مختلف قسمه دوایانو کې هم استعمالیږي خو مونږ که وګورو مونږ رسره لپاره بیا استعمالو استعمال له چا پورې دی زمونږ پورې دی که نه نو مونږ رسه سره لپاره استعمال نه کړو د څه سره لپاره استعمالو نه لګیا یو که نه مختلف قسمه سایډونه دي خو مونږ کوم سایډونه رانیولي دي کوم کې چې زمونږ دپاره نقصان دی زمونږ دپاره نقصان دیه دي زمونږ د مستقبل دپاره زمونږ د صحت دپاره ښه نه دي هغه مونږ رانیولي دي د ټولو نه مهمه خبره ګوره اوبه سمندر سمندر که تاسو وګورئ د خبره که کوو نو 90% سامانونه چې کوم زمونږ د ضرورت دپاره دي هغه شیان هغه په سمندر باندې راځي مختلف قسمه سمندري جهازونه هغه بیړۍ وغیره وغیره په هغې باندې راځي زمونږ ضرورتونه دې سر کیږي هغه درآمدات او برآمدات په دغه باندې کیږي زمونږ د ملک خبره که کوو په سمندر باندې کیږي که نه دغه څومره فائدې دي خو اوس یو انسان د خپل زندګۍ نه تنګ راغلی دی او هغه دغه انسان ذهن دومره تنګ شوی دی دومره حد ته رسېدلی دی چې هغه بس دغه سمندر ته دغه اوبو ته وردانګي او خودکشي کوي نو دا د چا غلطي ده جی دا زمونږ خپله غلطي انسانانو غلطي ده که نه نو چې انسانانو غلطي ده خبره مې د موبایل کوله د موبایل د استعمال پورې کوله خبره رانه اوږده کیږي دا یو شمېر مثالونه دي خو زه خیر دا بنیادي خبرې ځکه ښوي چې د یو کار د یو سیز د یو دیوار بنیاد صحیح جوړ شي نو هغه دیوار بیا برابر ځي سیده ځي خو که د بنیاد کې فرق وي نو بیا هغه دیوار کوږ اوږ وي نو ما د بنیاد نه دا خبره ځکه راونیولی چې ستاسو توجه دغه بنیادي خبرو ته راوګرځي او تاسو خپل ځان ته توجه راوګرځي چېر دا هر څه خو په ما کې دي مونږ خبره د موبایل د استعمال کوله نو اوس د موبایل استعمال چې کوم دی نو دا په مونږ پورې جناب محدود ده چې مونږ یې څنګه استعمالو که مونږ پخوانی دور ته خبره کوو د پخوانی دور هغه ذهن خپله توجه یا ستاسو ټولو توجه زه دیر څلوېښت کاله شاته بوزمه نو هغه وخت کې موبایل نه وي دا د موبایل کار دا جی د خط په ذریعه باندې یا د کیسټو په ذریعه باندې یا د مختلف قسمه نورو ذرایعو په وجه باندې به کیدلو او خلکو به کوو مشکل به مو تکلیفونه به مو که یو کس به په مالیشیا کې یو کس به په سعودي عرب کې په یورپ کې به په نورو ملکونو کې به د پاکستان نه به بهر و نو هغه به که سره کله کور سره رابطه کوله نو هغې لپاره څومره ستونزې وي یا خو به خط که به د خط که د خط د دور خبره وه نو خط به چې رالیږلی کېدو نو دومره تعلیم خو و نو هر کس خو تعلیم یافته و نو چې هر یو کس تعلیم یافته نه و نو دغه خط د پړه وهلو دپاره به خلکو په کلي کې یو کس کتلو چې یاره د پلانې به د خط پړو کی او چې یاره مونږ ته بابا لالا کاکا ماما داجی د بهر ملک نه په خط کې سره لیږلی دي په زړه کې چې څه وغیب مونږ ته د لیکلو په شکل کې رالیږلی دي نو څه به کیدل هغې لپاره به پوره مشکل و خلک به ورته په تمه و چې یاره د پلانې به اوس دا خبرې مونږ ته کله اوری چې دا مونږ ته څه سره لیږلی دي او چاره پاره به که چې به ګوډ نیوز و چېره دا درله درلیږم او دغه رې درځم او داسې څومره خوشحالي به وه خو هغه به هغه پورې خوشحالي نه وه څو پورې به چې چا ورته پړاو کړې نه وه بیا کیسټ خبره کوو نو کیسټ وو هغه کې به بیا داسې و چې خلکو به په کیسټ باندې مطلب هغه توجه او خبرې به ریکارډ کېدلې لکه څنګه چې ستاسو ځان سره ریکارډ کوئ په موبایل کې یا په نورو طریقو باندې بیا وروستو چې موبایل راغی موبایل کې مختلف قسمه اپلیکیشنز راغله مختلف قسمه ذرایع پکې راغلي مختلف قسمه اړخونه پکې راغله داسې سایډونه پکې راغله چې بالکل لایو خلکو ته یو بل ښکاري چېره پلانې په پلانی ملک کې دی او دغه ځای آفیس خپل ډیوټي خپل اکټیویټیز خپل کار خپل هر څه راته په ویډیو کې وښایي چې زما دا ډیوټي دی دا مې کار دی دا هر څه کومه نو دغه د موبایل هغه هر څه مونږ ته پکې وښکه مطلب ښکاري په نظر باندې راځي خبره مې دا کوله جناب چې د دې قسمه استعمال پوری مونږ به خبره نن کوو چیرې د دې موبایل نه مخکې څومره مشکلات دا خو مونږ له یو ښکلی نعمت رب را کړی دی خو مونږ مختلف قسمه خلکو نه ورو ما خپله باندې اوریدلی پرونه ما پروګرام کې اوریدل چیرې موبایل پیتنه ده نو آیا دا موبایل واقعي پیتنه ده که نه که پیتنه ده نو څنګه پیتنه ده ولې او که د دغه فتنې سره سره کوم نقصانات نور دي نو هغه سره هم تاسو په ګوته کې چیرې دا نقصانات دغه نقصانات زمونږ نه کیږي او کومې چې فائدې دي نو هغه هم یو شمېر دي ځکه چې ما خو په شروع کې تاسو ته وویل چې د هر یو سیز دوه اړخونه دي ښه او بد نو هغه ښه او بد په موږ پورې محدود دي
چې مونږ هغه د خو بد خیال ساتنه کوو، هغه استعمال مونږ څنګه کوو. خبرې رانه اوږدېږي، ما ډېر د بنیاد نه رانیولې. خیر، په دغه باندې به نور نظر ستاسو اخلو. تاسو به راځئ د ټلیفون په لیکه باندې، داسې نور اړخونه دي چې په هغې باندې به هم خبرې کوو. ستاسو سره به کیسه مهمې خبرې نور هم کول غواړم جناب، چې زما ذهن ته راغلي دي او زه یو ذمهوار مایک ته ناست یم. زه تاسو ټایم لګیا یم ضایع کومه که نه، دا قیمتي کومه د دوو غنټو پورې، نو دا به پکې هم په ډاګه شي. او موږ به د نننی پروګرام د دې ټاپک نه څه بنیادي خبرو ته، څه ضروري خبرو ته روزو، او هغه به مونږ د خپل عمل حصه جوړ کړو. په هغې باندې به مونږ عملي کار شروع کړو او توجه به ورته ضرور یو بل ته راګرځو. څه خبرې داسې دي د موبایل استعمال سره چې هغه ډېرې بنیادي خبرې دي، او هغه زمونږ نه بار بار کېږي، غلطیانې بار بار کېږي. بار بار زه به تاسو وایم چې بالکل بار بار مونږ نه کېږي، او مونږ یې مخنیوی نه کولې. اخیره کې د سره دوه خبرې کول غواړم، نورې خبرې ډېرې شوې دي. او هغه دا چې کوم موبایل ټچ موبایل دی، دا سمارټ فون چې کوم دی، او زمونږ سره پکې ډیټا را سره وي، نو دا غوی دپاره دا خبره کول غواړم چې څوک فیسبوک یوټیوب وغیرہ دا شیان پکې او ډیټا مطلب دغه سره په موبایل کې همیشه وي. دوه خبرې دا دي. ولې خبره خدا ده چې تاسو هغه سیز په موبایل کې مه ساتئ چې کوم سیز تاسو چاته خودل نه غواړئ، هغه که ویډیو ده، که هغه پکچر دی، هغه مختلف قسمه هر څه چی دی، هغه که آډیو وایس دی، او تاسو هغه خبرې، هغه ویډیوز، هغه پکچرز چاته نه خای چې ردا دی گنی سوک ونه ګوري، دا زما پرسنل ډیټا ده، نو هغه کم از کم په موبایل کې مساتی. بس وخت راتلیش تاسو ولیدل، مونږ ولیدل چې خلکو نه داسې ډیټا ستورې تشیر شوي وي چې بیا جی ډېر هاي پای وکړي، ډېر افسوس وکړي، خو بس هغه شوي وي، هغه کیسه کېږي نه. او بله اهمه غلطي دا ده چې دغه موبایل زمونږ پښتنو بس عادت ته نه پوهېږم چې دا ولې، چې کله کور کې ماشوم جاړي مونږ ولې موبایل ورکو، او په موبایل باندې مونږ قلارو، یو د موبایل زه په دې باندې بیا من کړو که نه. مونږ خویان دي میاندو ماته، بس بیا خبر اسانه کړې ده، کارونه ورته ډېر شوي، د موبایل ولې لږ ورکو، بس کوي به لګیا به وي. نو دغه ماشوم په دې باندې نه پوهېږي چې د موبایل کې زه کم زیاته لاړم، او دا زی پکې گنې د تللو دی، او دا پکې نه دی، دې زیاته پکې مال تلل پکار دی، او دلته مال نه دی پکار، دا په دې باندې هغه ماشوم نه پوهېږي. نو که چېرته ماشوم له مونږ موبایل ورکړو، دغه شان ډیټا پکې وي، نو هغه دغسې خوپیه ستاسو پکچر، ستاسو ویډیوز سټوری ته خېجولی شي بغلتې کې، داسې سایډونه دي، داسې طرفونو ته پکې هغه شان تللی شي چې هغه د تلل مطلب نه دی پکار. نو که تاسو خامخا موبایل مطلب دا ذریعہ جوړوي چې ماشوم په قلار شي، من شي، په جړه نه وي، او په خندا شي، مطلب سوخ گزاره وشي، نو بیا جی تاسو خیر هغه چا خبره جاس پر راولې، یا په ډیټا بند کوي موبایل ولور کوي، زه ماشوم دی مطلب هغه د جړه نه په قلار شي. خو دا دوا همې غلطیانې زمونږ نه کیږي، او بار بار کیږي په دې سمرا سوشل میډیا باندې چې تاسو لوکل ویډیوز ګورئ، لوکل پکچرز ګورئ، دا د قشان د غلطۍ په وجه باندې تللی دي زمونږ نه. خو بس چې پرسنل ډیټا ده په موبایل کې بالکل مساته، دغه موبایل کې کسی مطلب داسې وخت کې راتلی شي، داسې وخت چې په سغلتۍ باندې ستاسونه دغه پکچر، ستاسونه دغه ویډیوز سټوری ته یا مختلف قسمه ذرایعو باندې لیکېدی شي، او بیا به تاسو ډېر هاي پای کوئ، خو بیا شوي کار کیسه کېږي نه. او ښه انسان به وي، ښه خاندان به وي، ښه فیملی به وي، ښه یو داسې کس به وي چې د خلکو لپاره به د هغوی زندگی، د هغوی کاوشونه هغه یو رول ماډل وي. خو بس یو معمولی غلطي به وشو، دغه معمولی په غلطۍ په وجه باندې به په هغه باندې یو داسې داغ ولګي چې هغه داغ به سم د دنیا کې چېرې د څومره عمر وي، نو دا به سم د غنو شان چی چې هغه وخت ترایدیږي چې اوه یاره دا خو ما نه ډېره غلطي شوې ده. نو براه کرم زمونږ د نننی پروګرام مقصد دا و چې یاره مونږ د موبایل ښه استعمال وکړو. نو چې ښه استعمال کوو، بیا پکې مونږ خاړه خونه ګورو، مونږ به پکې جناب فائدې والا ځایونه، هغه ځایونه چې کم زمونږ د فارا په مستقبل کې زمونږ د کمپټیشن د دور یو ښه ذریعه ګرځي، او احتیاط به پکې دغه کوو چې مطلب سټوری ته زمونږ داسې قسمه مواد شیر نشي، داسې به کوو انشاءالله کنه. او په مطلب مختلف قسمه ودونو، خادو، پروګرامونو کې به ویډیوز هم نه جوړو، زمونږ خویان دي اکثر یا ماشومان جوړی داسې کوي، او بیا په مختلف طریقو باندې هغه زمونږ نه هغه ویډیو لیک شي، او هغه بیا مختلف قسمه خلکو ته ورسیږي، او بیا مونږ ډېر هاي پای کوو هغه شوی کار وي. دا یو داسې ټاپک دی چې په دې باندې ډېرې خبرې کیږي، وسیع ټاپک دی، انشاءالله په دې باندې بیا هم خبرې کوو، بیا به پرې خبرې کوو که ژوند انشاءالله که مانه په خبرو خبرو کې سغلتی شي وغیرہ پاره زما معذرت خواهم، معافی به کوئ، د زندگی هیڅ پته نه لګي. انشاءالله سبا بیا ملاویږو په خوندور مازیګر کې درې بجو نه والا تر 5 بجو پورې. اوس د پروګرام وخت سر ته رسېدلی دی، نو فرهاد رضا ته به هم اجازه ورکوي، ما سره سټوډیو کې پزیرامان صاحب، نورالله خان صاحب هم موجود دي، نو هغوی ته به هم اجازه ورکوي. انشاءالله سبا ملاقات.
ملاقاتونه کیږي. چرتم چې اوسې خادبات خوشاله بریالي اوسې، ګل اوسې، سپرلی اوسې، ژوندی اوسې د لوی الله.